Bismillahirrahmanirrahim chorsada property online se loqtun hata and tarap nazar ma motorway sare bilkul daga ji ma hamak gaadi bhi nahi taasu daga motorway da jira se lag mulara bahut zyada clear kama bilkul motorway sare maujood drinim jiraba ji da pulara agle da gore ji janam da drinim jiraba da pati agle se beda ra gsha ta pore kama ada talila audible jubeda tar beta ke da gore au drinim jiraba ji da subeda wada di da dwa ta so gore da dwa na adiri yo da da janab or yo ada da da că tau gore no da doana de șupeda rumenske că ta so gore no da sari tingiro pa ga unda pori videshe ba ga da tubele vagera ars se da barabar de o zariz ma ki di janab ta so bawa je zari basi wale khatere no le khal ku ye le kole yar plating no da plating munga ne ku da khala kai da zariz ma ki di janab da ba ga da wata do bo system da de subedar na je shoro shuno drinim jiraba da do da ya subedar chi da di او کومه سالا او ګورې جی ما هم اخ موټر وې دی وینه ګاډی تیریږي بالکل له موټر وې چې کې باندې 400 کې په خبر تر بیتا په خبر ایریا تر بیتا ډیر پاک ساک زینا د سیلاب نه بچ خپل زینا مضبوط زینا بهترین زینا دار اغلی دی درنیم جربا دا یو اډا دا او درنیم جربا باندې جناب چې ما څنګه تاسو خو خوله خلارې ګدرې هر سکلر دی په درنیم جربا باندې دا بل اړه که سړی وځي دا و په و علم نه هم غشتي شي لکه دا دوه ځای شو بيدار وکړه غلې تاسو وینئ دا یو درنیم جربا دی او که مثال دا وګورئ جی باقی دا بل لارې غنې گازرا او دا غینې لاوا باغونه هر څه کوي یو سړی وې دا مالټي باغ په کرم یا بل څه نو دا هم کې دا وګورئ جناب دی غلې کې دا سره دان نشه نو دا و جربا ټوټل برابرېږي خو یو سړی وې چره ز درینیم جربا علامه دا مې اس کې لار که تاسو وینئ ترې شو به دار نو اخوا د درینیم دا درینیم دی غاړه دا غ سره پوره کوګورې دی ګاډي ماړي وتا با کې دم غراو سي ټریکټر ټرالي هر سره دی موټر راځلی شي ځي ضرور ولې لارې دی خو ټیک ټاک مسایلو نه پاک د یوې یوې ګوت انتقال خو وراثتیز مکری جنا او دا جناب چې دینو دا په 400 کې موټر وی ټول پلازا چې کوم دا داغه نه راسي په خبر تر بیتا د ازمکه پرتی دي خپل ازمکه دي زرهې د ازمکه دي غنی غنم گازرا سبزی مالټا هر یو شی کوي بالکل د موټر وی ټول پلازا سره دا سه په خبر تر بیتا پرتی دي جنا یو درې څلور کیلومتر کې او کوم مثال یو سړی وی چېرې 400 چوک نو 400 چوک نه تقریبا 3 نه 4 کیلومتر کې مین سیټی نه دا پرتی دی یو خو مسایلو نه پاکری یو دا دو نمبرو نه پاکری اول نه با موقع درکو قبضه به درکو بیا به جناب چې کوم دی تاسو ته مونږه باقاعده زه حواله کو څنګه چې میرته وي انتقالات کلیر دو نمبری پکې نشته جی پاک ساک زینه تاسو ته مو وی چې دا څو ګورنو دا جی زری سمکری خولې زمکري بهترین زمکري موټر وی ټول پلازا موټر وی سرویس روډ بهترین سیټ اپ دا وګوره ما هغه جدا موټر وی ده دا ګاډي تیریږي دا وګوره بالکل لا موټر وی دا ګاډي وینې او چونکه دا موسم دا سلیکټ دا غوند کې دي دونو غوند کې رینو نو لګ دا ډیسټرب کوي دا موټر وی دا موټر وی سره جی بالکل دیوال په دیوال نه موټر وی سره جی سرویس روډ باندې موجود دي بجلی هر یو شی موجود بهترین ماحول د یوې کوټې انتقال پاک ساک کار چوبل لګیدلې زریز مکری دي دا ناکی ماکی و تخپل خپخی جوړ دي جناب او ضرورلې او درشته دارې از مکری چونکه پاک ساک زین دي نو دا درینیم جربا د یوې زنانا کی سره سیدل او دا واپسې جناب کو تاسو ګوره دا یو بچ کم دا نو دا زنانه رسیدل دا واپسې دا رونو وغیرہ از مکی دی تر زامنو نو دی کی او جره بزم کا خرچی گی او سړی وای چر درینی ملم نو درینی ما شي یو سړی وای چر ټوله و جره بالم نو ټوله ما غشی شي دلارو مارو سم مسئله نشتا او دویش لکه روپې جره بدا تاسو ته جمیلادی.